Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. De Peygam TV kadr mellidunku za Abdurrahman yozul bi asta su pe hizmet ki hazirim de khbar nevi program da gora sifatuna au gora ibadatuna sara. De behterinu sifatu sa yu sifatul ilm di. Ilm da yu غره صفتی چې په انسان کې وي الله رب العالمین د عالم مقام مرتبه په دنیا او آخرت کې ورپورته کوي قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات الله رب العالمین فرمایا کسان چې هغه ایمان راوړی دي هغه الله رب العالمین پورته کوي الله رب العالمین هغه ته لوی مرتبې ورکوي او په دې امنو کې الله رب العالمین د عالم مرتبه دنیا کې هم اوچته کوي دنیا کې هر څوک د عالم قدر کوي عزت یې کوي او په لوړ نگاه سره د ته ګوري او په آخرت کې هم الله رب العالمین د عالم منزله په جنت کې ورپورته کوي کله چې غزوه احد وسول پاکي ډیر شهیدان وسول نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو قبر کې دوه کسان شخول نو چې کله به دا دوه کسان په قبر کې شخول نو رسول الله صلی الله علیه و سلم په پښتنه وکړل چې پدې کې د قران کریم حافظ کم یو دی زیات نو چې کم یو ته به اشاره وسول چې دی زیات قران کریم حافظ دی هغه به رسول الله صلی الله علیه و سلم مخته کې دا غنه چې هغه د سپ د قران کریم په علم کې کم و زیاد نو نو په دنیا کې الله رب العالمین د اهل علم مرتبه لوړه کړې ده آخرت کې خو الله رب العالمین اهل علم والا او ته ډیر غټ مقامات ورکي الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته د هیڅ شي امر نه دی کړی چې دی داغه د زیادت مطالبه وکړي د الله رب العالمین سه سوا د علم الله رب العالمين نبي صلى الله عليه وسلم تفرمي چوائي از ما نبي ربي زدني علما چي يا الله زما علم ته رازياتك دي وجه سفيان بن عيينة رحمه الله فرمي چي رسول الله صلى الله عليه وسلم در مرق پوري طلب د علم د زيات والكوي او علم هغه صفت دی چې الله رب العالمین د هر شي سره مخکې کړی دی د عبادت څخه هم الله رب العالمین علم مخکې کړی دی قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي فعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك فوهسه انه لا اله الا الله چې نستبل معبود نستبل لایق دی عبادت منګر یو الله رب العالمین دی واستغفر لذنبك طلب د استغفار کوه د الله رب العالمین څخه د خپل د ګناهونو نو ګور فعلم الله رب العالمین علم مخکې کې د عبادت سره دې کې اشاره ده دې خبرې ته چې علم دا یو ډیر اهم شی دی دیو جبان امام بخاری باب تړي العلم قبل القول والعمل علم د وینا کولو سه او د عمل کولو سه مخکې دی ولې باندې مخکې ته چې یو عمل کوې دغه علم به تا ته وي بیا به ته هغه عمل کوې که دغه عمل علم تا ته نه وي تا عمل په صحیح طریقه سره کولای نسی ځکه تا ته دغه علم ستنه
ته چې یو وینا کوې مخکې به د هغه وینا تا ته علم وي، که د هغه علم ستا سره نه وي تا هغه وینا کولی نشې. نو دې وجه باندې علم چې دی هغه د وینا کولو سه او د عمل کولو سه مخکې دی. علما دا د دې امت هغه بهترین خلق دی. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي خيركم من تعلم القرآن وعلمه، بهترين پتاسو كي آغا سوك شدي چو قرآن كريم خبل ازدكي او بل چاتي شدي چه ازدكي انو ديخو متعلم سو او چه بل چاتي ورشي دي معلم سو شون كيسو. نو بهترین پتاسو کی هغه څوک دی چې قرآن کریم خپل زده کی او بل چاته شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، چاته چې الله رب العالمین د خیر اراده وکي هغه انسان ته الله رب العالمین فقاهت په دین کې ورنصیب کی، پوه په دین کې ورنصیب کی، علم په دین کې ورنصیب کی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابن عباس رضی الله عنه ته دعا کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي؟ اللهم فقهه فی الدین، یا الله د ته فقاهت په دین کې ورنصیب کړه، پوهه په دین کې ورنصیب کړه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د عالم مثال ورکړی دی د شپږمۍ سره. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تذکره د عالم او د هغه عبادت کوونکي کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم د عالم تشبیه د شپږمۍ سره ورکوي او د عابد د عبادت کوونکي تشبیه رسول الله صلی الله علیه وسلم د ستورو سره ورکوي. وای فضل العالم علی العابد کفضل القمر علی سائر الكواكب، د عالم غورواري په هغه عبادت کوونکي باندې دومره دی لکه څنګه چې شپږمۍ غوره ده پر چا باندې؟ پر ستورو باندې. ګوره د سپوږمۍ دا رڼا چې ده دا متعدده خوره وره ده، د لوړه لیکن مځکې ته هم رڼا ورکوي. کله کله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عالم غوروالی پر عابد باندې دا رقم دی لکه د څوارلسم شپږمۍ چې غوره والی دي پر ستورو باندې. نو تاسو چې وګورئ د څوارلسم شپږمۍ څومره رڼا یې، هغه زیاتې خورې د ستورو رڼا هغه د خپل ځای پورې بندوي. عابد چې کله عبادت کوي هغه فایده د ځان ته وي، دا عبادت کول د خپل ځان ته کوي، لیکن عالم هغه دی چې دی نور خلقو ته رڼا ورسوي. خپله خو په ده کې رڼا وي، د ځان سره رڼا بل چاته هم ورسوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم، و د عالم غوروالی پر عبارت کې اونکی باندې دومره زیات دی که فضلی علی ادناکم، لکه څنګه چې زما غوره والی دی ستاسو پر هغه لاندې لاندې سړي باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو سید الانبیا دی. بیا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت پر لاندې مرتبه والا سړي باندې دومره غوره والی لري، هم رو غروالی عالم لري پر عبادت کوونکي باندې. عالم خو هغه دی چې ملائک دغه سره مینه او محبت کوي، ملائک هغه ته خپل وزرې خوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ملائک خپل وزرونو خوري د پاره د طلب کوونکي د علم. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات سو
په مسجد نبوي کې داسې حلقې جوړې سوې د صحابو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اقوال چې ویلي ول رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ایسته کول. ابو هريره رضی الله عنه د باندې وتی خلکو ته ویل چې راسي د نبی صلی الله علیه وسلم په مسجد کې د نبی صلی الله علیه وسلم میراث تقسیمیږي. خلکو رامنډه کړل چې وی کتل هغه خلک کوټي کوټي ناست ول د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ویناګانې به یادولې چې کومې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې وي. نو ابو هريره رضی الله عنه هغه سړو ته وویل چې دغه دی د نبی صلی الله علیه وسلم وراثت، دا د نبی صلی الله علیه وسلم میراث. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انسان کله مړ سي انقطع عمله، د دا عمل بیا قطع سي ختم سي. مګر درې شان دي چې هغه د کړي وي په دنیا کې هغه وروسته د مرګ څخه هم دغه فایده درته رسیږي. یو د الله رب العالمین په لاره کې صدقه جاریه ورکړي وي، صدقه ورکړي، هغه صدقه مسجد جوړ کړي، مدرسه جوړ کړي، هغه چې در کوم وخت پورې الله رب العالمین دا دته دغه ثواب رسوي. او بل نیک اولاد پریشي هغه دته دعا کوي الله رب العالمین د دې اولاد دعا فائده دته رسوي. او علم ينتفع به، د علم پریشي شاګردان پریشي داغه څخه لګ فائدہ اخی الله رب العالمین دغه فائدہ د ترسي د علم فائدہ ثواب الله رب العالمین د ترسي. الله رب العالمین د عالم مقام او چت کړی پر جاهل باندې. الله رب العالمين فرمي هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، ايا برابر دي اغا كسان چاغ پويجي او اغا كسان چاغ نپويجي؟ مانا دا ندي برابر. الله رب العالمين هاغا چاتا دا جنت لارا اسانا كي چه دي جنت تا پاقی باندي ورسيجي، هاغا چاته چاغه لار اختیار کی د پاره د طلب کولو د علم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من سلک طریقا یلتمسو فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه. چاچی اختیار کړل لار پای کی د الله رب العالمین علم طلبی، الله رب العالمین بدغه انسان ته هغه لاره آسانه کی چې په هغه باندې انسان جنت ته رسیږي. ابي درداء رضی الله عنه په دمشق کې یو سړی رالی د مدینې منورې څخه دمشق ته رالی. ابي درداء رضی الله عنه ته فرمای چې زه ستا څخه حدیث اورم چې تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلې. ابي درداء رضی الله عنه هغه ته وایي چې د دې حدیث د پاره راغلی که دي نه دلته د یو حاجت و یو کار دغه د پاره راغلی وي، یا دلته تجارت د پاره راغلی، تجارت د پاره د سفر کړی دي. نو اصلی ورته وایي نه، نه تجارت د پاره راغلی یم، نه ملته یو کار و صرف د دې د پاره راغلی یم چې حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم سوارم. هغه حدیث چې ته بیانوي د الله د رسول سره. نو کله چې د دا ورته وویل ابي درداء رضی الله عنه ورته فرمایي من سلک طریقا یلتمس فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه، تا خو دا لار اختیار کړې ده په دې کې ته علم طلبې، الله رب العالمین به تا هغه لار اسانه کړي چې په هغې سره جنت ته رسول کیږي. الله رب العالمین چې خلکو ته نجات ورکی د جهنم سه، دا د علماو په سبب باندې الله رب العالمین ډیر خلکو ته نجات ورکی د جهنم سه.
رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي یو سړی ولو ننوي خلګي وجلیول رالیو چا سه پښتنه وکړل چې ما ننوي مړی کړی دی الله رب العالمین ما بخشي او ورته یا الله رب العالمین تا چیرو مونه بخشي اگر ولار سو هغه سړی هم قتل کی عالم تر علی چې ما سل مړی کړی دی الله رب العالمین ما بخشي عالم ورته وری دی نه بخشي ته صحیح توبه وباسه الله رب العالمین ته او په کوم ځکه کې چې تا مړی کړی دغه ځکه سه هجرت وکړه بل ځای ولاړ سه د هجرت شروع کې روان سو په لاره کې مړ سو لیکن هغه ځای ته نږدې ولو هغه منطقې ته چې ده هغې ته هجرت کول غوښتل نو فرشتې د ده روح د جنت والا فرشتې د ده روح قبض کړي. الله رب العالمین هغه سړي ته هغه ګناهګار ته د جهنم څخه نجات ورکړي د عالم په وجه باندې. الله رب العالمین په خپل وحدانیت باندې خپل ګواهی ذکر کوي د فرشتو ګواهی ذکر کوي د هغه سره سره د علماو ګواهی هم ذکر کوي. الله وايي شهد الله انه لا اله الا هو والملائكة وأولو العلم. الله قواهي وركيش نستب المعبود من قال الله دي الله عز معبود ميوازي وملائكهم ده دي قواهي وركي أهل علمهم ده دي قواهي وركي نو الله رب العالمين تخبل قواهي سر ده فرشتو ده قواهي سر ده علماء وقواهي ذكر كرل ده دلالتكي ده علماء ومرتبه واندي كامل بيرش ده الله رب العالمين سكي أغه علماكي إنما يخشى الله من عباده العلماء كامل أبي رشيد الله رب العالمين سخيكي أغا علماكي زك علماء دا الله رب العالمين دا عذابونو معلومات دا دي سرستا چا الله رب العالمين جهنم دا تسنگ ورسة تيار كري دي الله رب العالمين جهنم تا كم خلق ورغور دي علماء كوشش كي او ځان بشي دغه عملونو څه چې دغه په سبب باندې الله رب العالمین انسانان جهنم ته غورځي دا خو پرېږده کوم مخلوقات چې په اسمان کې دي کوم چې په مځکه کې دي په مځکه کې کوم چې په وچه کې دي او کوم چې په لنده کې دي په سمندر کې دي دا ټول عالم دپاره طلب د استغفار غواړي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وان العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الارض. عالم ته طلب د استغفار غواړي هغه مخلوق چې په اسمانونو کې دي هغه مخلوق چې په ځمکه کې دي حتی الحيتان في جو البحر تر دې پورې چې مايان چا په سمندر کې دي دننه هغه هم عالم د پاره طلب د استغفار غواړي. الله رب العالمین دې موږ تاسو کې علم پیدا کړي. الله رب العالمین دې موږ تاسو د جهل څخه د ناپوهۍ څخه وساتي. د نن پروګرام وخت پای ته ورسېدی. د راتلونکي پروګرام پورې مې په لوی الله پاک باندې سپارم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.